کومو خلکو ته چې په منځ کې سوچونه او وسوسې راځي، یعنې ډېر خلک داسې وي چې هغوی کله مونځ ته ودرېږي نو په مونځ کې په دې وسوسو په دې سوچونو کې داسې راګیر شي چې د خپل مونځ او قرائت او د رکعتونو نه هم نه خبر. بیا چې کله مونځ وکړي بیا سوچ کوي چې ما څو رکعته وکړل، ما رکوع وکړه که مې نه کړه، ما قرائت وکړه که مې نه کړو. ډېرو ملګرو به د دې تپوسونه کول. نو انشاءالله په دې نننۍ ویډیو کې به د دې سوچونو او د دې وسوسو نه د خلاصي یو بهترین عمل تاسو ته درښایو. د الله رسول صلی الله علیه وسلم یو صحابي دی عثمان بن العاص رضی الله عنه، هغه ته هم دا مسله وه. هغه به هم چې کله په مونځ کې ودرېدو نو سوچونه او وسوسې به ورته راتلل. یو ورځ راغو د الله رسول صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ان الشیطان قد حال بیني وبین صلاتي وقراءتي يلبسها علي. ای د الله رسول صلی الله علیه وسلم زه چې کله مونځ ته ودرېږم نو شیطان راشي زما د مونځ زما د قرائت ترمنځ حایل شي، ما په وسوسو کې راګیر کی، ما په سوچونو فکرونو کې راګیر کی، زه په خپل مونځ نه پوهېږم چې ما څنګه مونځ وکړم، ما څو رکعته وکړل، ما قرائت